ملي یوالي حکومت کې اپوزيشن تاړتي نشته ولسمشر احمد کړی ویل چې د هیوات حالت نور د زغم ورنځه او دوارد نوماندان باید هر ډول حکومت کړي چې وی ورسیږي ولسمشر کړی وی غواړو چې دوی یو غټ حکومت جوړ کړي ی ولسمشر او بلې د حکومت اجایوي مشوروي خپات ژر دا کار وکړي وکړي حکومت جوړ سو نو جمهور راغل زکامل اټبناړ افغانستان به د ترقی او د پیشرفت د لارې پیای او په مخبزي او مستاسه ټول بورسر موږ لري هم خاري بورسر وک افغانستان مخالف حزب ته ضرورت نه لري استرایک نو بار اومده افغانستان اپوزيشن او ته ضرورت نه لري قطعا ټول افغانستان هر یو ملګر چاته ضرورت لري ان جووالیت زوړت لري ویل کې چې د دی دیموکراسي لوی اصل انتخاباته او د انتخاباتو په نتیجه کې کوم حکومت رامنسکیږي د هغه حکومت د کارونو د نظارت لپاره قوي اپوزيشن ته اړتیا ده په اکثرو هیوادونو کې بیلونه ګوند ګوند یا نومان اپوزيشن تشکيله وي خو دا چې په افغانستان کې دواړه نوماندان غوړي د ملي وحدت په نوم مشتراک حکومت جوړکړي او په هغه کې هم مساوي حق وړي ايو وخت اپوزيشن تارتیا تا نشته اوک دوړ نوماندان مشترک حکومت جوړوي بیا اپوزيشن باید د چاله خوا جوړ شي دا په داسې حال کې ده چې دوړ نوماندان د ملی یوالي یو حکومت پر جوړیدو بشپړ هوکړه تنه در رسیدلې او کله کله خبر دی ته هم رسیږي چې یو نومان د مستقلی حکومت ده جوړیدو اعلان کوي سلام وخت په خیر زه شپور بختيار متاسو د تو دې خبري خپرول دین کې است د خپل وړاندې کې راسره مېلمانه دي د دیموکراسي د سار موسسي مشر خغلې زکریا بارگزای او دولتشهر کې غړی کمال ناصر اصلي تاسو ته ډېره شهباز بخیر اغله زمونږ د خپل وړاندې بل مېلمه دولتشهر کې غړی میرداد خان نشجابې دی چې تر اوسه خپل وړاندې ته نه دی راغله او خپل ټلیفون ته هم جواب نو ورکی فیلاً بارگزای سپېل کې تاسو سره زم هغه څه چې و سولې سم شکرې او اشاره کوي چې دواړه نوماندان کلچ د ملی وحدت حکومت په نوم باندې مشترک ټیم یا اداره جوړوي نو اپوزیشن ته اړتیا نشته ځکه لټم کاري ته ضرورت دي ته خبره تاس څنګه ارزوي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاس ته او استاد ګران ميل مت هغه هم دا رنګ ټولو لیدونکو ته زه په دویم چې مخکې لدينه چې مستقیمن سیس سوال تراسم زه په دویم چې د دموکراسي هغه تعریف شدی چې د خلکو حکومت د خلکو دخوا د خلکو د پاره مګر په وسننه شرایطو کې دیموکراتي خپل ځنته وصول لري چې مهمه اصله دا ده چې د قواو په منس د درېګونو قواو په منس باید تفکیک موجود وي نو دوهمه خبره دا, با... دا خبر ده چې باید موږ انتخاباته ولرو درېمه خبره دا ده چې د آزاد په بیان ازادي ولرو څلرمه خبره دا ده چې د سیاسي ګوندو آزادۍ ولرو چې سیاسي ګوندو نه اجازه اووندارنګ موږ او تاسو باید په مملکت کې په خپل ایواد کې باید د لاریونونو او د تظاهراتو د لپاره ازادي باید موجود وي او په وسنۍ شرایط کې ډېر مهمه خبره ده چې د قانون واکمنیت د ډېر سخت ضرورت ستاندی لپاره چې وخت شې دیموکراتي په اړه کې خبرې کوو مهمه اصل ده چې قانون باید حاکم وي تراغ ازای پوری چې ماته معلوماته او دوستان مې کولای شي ما سره موافق او سیدا دي چې د نړۍ په یځای کې یو دیموکراتیک نظام بلا ګوندونه موجود نه دي متاسفه نه چې پدیاله څوکالونه کې باوجود دې چې زه خپل د پاغه وخت کې چې د انتخاباتو په کمیسیون کې وایم څو واره د پارلمان ته تللیم ولوسي جرګې ته تللیم چې دا اقل تاسو داسې زمينه برابره کې چې د ټول افغانستان په نمائندګۍ باندې هیڅ بن جورسي چې په یو قوم پرې مربوط نه وي او دوی پیډیلوژي باندې په پروګرامونو باندې خپل مبارزت اېدامه ور کې متاسفانه چاګه کار نه دی سوې او اوس خبر راځو د سیاسي بهیر د پاره یو سیاسي ګوندونه مهم دي یو اپوزيشن ډېر مهم دي په خاطر باندې وخت چې په انتخاباتو کې یو ډله ګټي داغه په مقابل کې باید اپوزيشن موجود وي د څو هدفونو د پاره اول هدف خو باید دوی چې دا غونچې دا خپل کار سر یا یا تر اسوي يا دله يا هغه دله چې قدرت ترلاسه کوي آیا د خپل ژوند په اساس باندې خپل کارونه مختبيي یا نه وي زه د هغه طرح ډیر مخالف يم چې د دې ته یو مقام ورکول سي د څو کسانو لخوا کاته هغه امکان لري د کوم مملکت وزیر خارجه می چې د اپوزيشن مقام ورته ورکول سي اپوزيشن باید په طبيعي داولبندي دا جامی دا ټولنی دا باتن سره راپورټسی را، را کچېری موږ د یزبونه یزبونه لرو موږ ولوسی جرګلرو موږ مشران جرګلرو موږ مدني ټولن لرو موږ مخاور شخصیتونه لرو موږ ځوانان لرو چودې کولای شي چې په منظم ډول باندې دا هغه حکومت چې پرتلونکې کې جوړیږي د غوي د کارونو سره نو کې او دغه په نتیجه کې د افغانستان خلکو تعداد دا د دوړ کې چې دوی د کارکونکو وکړه کول نه کوي فکر کوي چې د سرګندوني چې وسولسم شرمېت کړځه کې وي یم د انتخاباته لنجوته په کټو باندې د دوړ نوماندانو غوښتن او دغه پرې کړو ته چیدوي فکر کوي چې نور د دیموکراسي کمبل افغانستان څخه د ټولی دو په حال کې دي ځکه قانون سراحت لري چې څوک به ترې جمهوروتاکل شي پوکوم اساس باندې باید وټاکل شي او اغه څنګه کیږي وای راي نه نمنو ماګه ملي وحدت حکومت پای جوړ شي اجرایی پوسټ پای ایجاد شي صدراتی پوسټ پای ایجاد شي دا مسله د ترڅنګ اپوزيشن هم باید نیوي نو خدا کو دیموکراتي نشو خبر ادا ته چې یو ډیر مهم باسته د دې په خاطر باندې چې دیموکراتي یو ماډل نه لري په شپېټمان لاسيزه کې د تیر پیړۍ یو ساينسپود دی چې اصلن د هالند دی مګر په امریکای کې اوس د یل پیونیورسټي کې پروفیسور دی د آرنرت لاپهارت په نامه هغه یو ډندیس کړي دی چې دوه دولت دیموکرəsi وجود لري یو اکثریتي دیموکرəsi ده یو وفاقي دیموکرəsi ده اکثریتي دیموکرəsi ده چې 50 جمعي او کار چا پورکړه ک چې نه چلويشته شاریا نه فیصد بل چا پورکړه هغه ټول قدرت به هغه ته لاسا کوي او بل مسله دا ده چې دا هغه د تھیوري په اساس باندې وفاقي دیموکراسي هم ځینو ملکونو کې ووجود لري په بلجیم کې ووجود لري په هالنډ کې ووجود لري په سويس کې ووجود لري په ماليزيا کې ووجود لري او په نورو ملکونو کې ووجود لري او عامدارانګه ائتلافي حکومتونه په ځینو کې چې پارلمانین زموږ نلته موجود دي په ځاي کې ائتلافي حکومتونه ډېر یوادي خبره ده چې ګوندونه په خپل منځونو کې ائتلاف کوي او عامدارانګه حتی په ځاي کې چې اکثریت دیموکراسي هلته موجود ده په خپل په ګوند کې هم ا کینارخي شیالخي مرکزی کساندي چې د پروګرام په اړه باندې ډیر افراطی دي په دوهړو خو کی یو څوک دی په مرکز کې یعني په مجموع کې موجوتاسي د اوسنۍ شرایطو په مدنظر نیولو سره چې موږ د جنگ په حالت کې او واغ څوک چې د دې نظام مخالفین دي دوه کاندیدان نمنې او د سه ولادت کې چې موج دې وزارتونو چټول بایس لاسون سره ورکو مګر دا د دې په معنا نه ده چموږ باید اپوزېشنونه تحلیل کړو اپوزېشن په دې معنی نه چې د افغانستان خلک حق عقل دي چې دغه کاندیدان چې د خپل کمپاینونو په دوره کې د افغانستان خلکو سره وادي کړی دی دا غي باید درځونه کې د افغانستان د دیموکراسي څار موسسه دا ټول هغه شین چې د محترم کاندیدان د افغانستان خلکو ته وادي ورکړي ریکارډ کړی دی او په کل کې یو بلا بمج راپور خبرو چې پاغه کې بیا دو چې په داغه دغه دغه کې کلیپونه یې زموږ ترسته چې کم کارونه یې کړې دي او کم کارونه یې نه دي کړې، دا باندې خلک به یې منل. خلک ان کدی مسایلونه باندې دوی یې ومنوسی، دوی خو ساره خبره کړي، مازیګر بل خبره کړي، نو وغوې هغه باندې به بیا چې تدوی قنا ته کړی. یو بل مسله اوس فکر کوي چې نوماندان د سيوالت کې را سېدل دي چې په پختو کې هم تل دی وایي چې ممزرما ټوله ځما. حکومت هم غواړو، اپوزيشن هم ځماوي، د اپوزيشن مشردیم د ولسمشره د خوانه وټاکل شي. دا فکر کوي چې دیموکراتي واقعا زه فکر کوم چې د دیموکراسي په مورید باندې هر مملکت باید خپل شرایط او اساس باندې باید دیموکراسي ماډل خپله اختیار کړي موږ نه سو کولای چې د یو مملکت یا د انګلستان یا د امریکای یا د فرانسې یا د هندستان یا د پاکستان دیموکراسي راول او په افغانستان کې تطبیق کوو موږ خپل ځان ته خاص شرایط لري او د خاصو شرایط او اساس باندې دغه خاص شرایط زمونږ د افغانستان دی ایجاب تم دی چې دوه نوماندانه دي او ولسمشر بل ایجایوی رئیس رئیس اوامدارنګ د اپوزيشن مشری اپوزيشن درهم د دیوي زه فکر کوم چې په دې نظر باندې يم چې اپوزيشن مقام ندي بلکې د ټولنې د متن څخه تاریخ یاره سم شته نه زه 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 تاسو ته هغه شی وایم چې باغيبان زباور لرم چې داغه دوه محترم کاندیدان چې قدرت ورسيږي یو بیرای جمهوریت یو بی بی وی اجراییه رئیس وی داغه په مقابل کې باید سیاسي پروسه انحصار نشي یعنی ځوانانو ته مخاورو خلکو ته د افغانستان راتلونکي پرلمان کبلکل کې پرلماني انتخاباته ورو ځوانانو ته مدني ټولنو ته دا حق ورکول شي چې د دې حکومت پرکوونکو باندې باید سر ولري من نو اوس څه فکر کوی چې اپوزېشن ا چیرته به خني وي نو ادا کوم مشکل دا ځکه ته دا غو دوه نوماندان سره دوی د ملی وحدت په نوم باندې مشترک حکومت جوړوي ته دوی لکارونو څخپڅوک نظارت کیدی یغه ژمنه چې خلکو سره کړی دی چې موږ په دا کارونو څوک به چې دوی تخ پختنه وکړي دا کار مو ول نه دا ته تواادات مو ول نه دی عملي کړي یو څه او بل څه دا که چیرې حکومت مل دوی سره وی اپوزيشن هم دوی سره وی بیا اغه ډله چې دوی کارونو څخ نظارت وکړي ید ژمنه څخ پختنه وکړي بیا څوک وینو بسم الله الرحمن الرحیم دا ارڅ نه دا من خستاس مل استاد او ته اختیار صاحب د ټلویزیون کتنک ته اله احترامات وړاندې کومه استاد زوابت غواړم په دوه برخه کې په دوه برخه ویشم او ځواب وایم یو د چي ورست دی نن ورځی صحبه ک اپوزيشن نه وی او دغه دوه د لمر مشترک کارو کوي چې په پیخیږي او یو د چي د اپوزيشن د نوم څخه ترنن ورځی پوري سو استفادہ کول او او تر دغه حدا پوری د افغانستان سیاسي ژوند د مشکلاتو سره مخامخ کول د څه ډول وشول او د څه لپاره کیږي او د څه لپاره کیدل موږ به تاسو لیږل چې په نظام کې زنی وزیران او زنی موینان او حتی د نور لوړ پوری چاروا کې موږ درلودل چې د پوسټ صحبه دوی لري شو لار بدل د هغه وزیر یا هغه اشخاص په څنک به ودرېدل کم چې د پاره وخت کې د وظیفې څخه لرې شي او دوی به د اپوزيشن په نوم راڅرګند شوول مګه لکه څنګه چې بارګزای سب خبر ورکړه د خلکو د بحث د وجود ځای را جوړ شوی اپوزيشن نه درلوده مګه یو مسنوي اپوزيشن لار چې صرف نومه أما حقيقي اپوزيشن هیڅ په افغانستان کې وجود نه درلوده زه کینه درلود چې هر هغه کسان چې په قطر کې ولاړو د ماملي پترتسکی د اپوزيشن د قطر سره خราวتل د دوی لپاره د اپوزيشن مرامنامه او یا هم هغه شرایط چې دوی سره پیراټولیدل هغه هغه کډمنولو وړ هم واده یو ځای کېدلو پخ کی اما هغه دوی هر وخت پريخي دي اوتليلي دي د شخصي معمولو په طرف باندې د ځان پګټه د اپوزيشن څخه استفاده کوي د اوتليلي یو او مقام درسي دي دی. ا د چې په افغانستان کې کی بچي کیږي ورسته دي کغه په نوم مسنوي اپوزيشن چې په خو مقدرلوده وس د حکومت سره ډاکټر اشرف غني او ډاکټر عبد الله دواړه چې په اپوزيشن په د پنځه کاله د اپوزيشن په نوم باندې ناري ویلي دا یو غټ د ملي وحدت حکومت جوړوي تاسو وګورئ په کمزای کې چې د ملي وحدت حکومت جوړېږي د اوبوزیشن او نه او اوبوزیشن او پوزیشن په استل دا دوه اړ سره یو ځای جوړوي بس بنا هندلتا پوزیشن چې د 15 کال د نوم ځخه استفادہ کوله د مستميه پوزیشن ورکس بیا هم چی څه ضرورت دلته بیا هم د ملت په طرف باندې رجوکول او د ملت د بتنه د هغه واقعي د ملت نمایندګانو کاغه وکيلان دي کاغه مدني ټولنه د کاغه نور مطرح سیاسيون دي هرڅوک چدي د اپوزيشن په نوم باندې باید رات څرګندشي د دا ډاکټر دا عبد الله او د دا ډاکټر دا صاحب اشرف غني چې دواره د ملي وحدت حکومت کی سرګډيږي د ټولو کړنو د ټول کړنونو څخه نظارت وکوي او د دوی هغه وادي چې د انتخاباته په وخت کې ورکړي د هغه وادو نظارت هم وکړي یعنی کوم اپوزيشن تفکر کوي چې چی... ضرورت شته چې اتمان باید شتون ولري هر هغه چې د افغانان په ولس مشر وایي چې په افغانان کې پوزيشن ته ضرورت نشته ټول سره ملګریو ټول سره دوستانیو او یو د بل د منلو د لپاره باید کار وشه ډیره خبره دا. دا یو خبره ده چې یعنی زړه غواړي چې په افغانان کې د انسان سره غواړي د هر افغان سره غواړي چې دا ډول باید وشي هم بدبختانه چې ټول په یو نظر نه یو دلته څلور پنځه ډلې په افغانستان کې یا څلور پنځه هغه حرکت چې په افغانستان کې سیاسي حرکت په افغانستان کې کار کوي د نظام د لاسرولولو دل لپاره نظام په نظام کې د قدرت قدرت ته رسیدلو لپاره هغه ټول مختلفه ایديالوژي لري او هغه هر یو د ځان ګټه ملي ګټه بولي خبرګا ده ولسم شرمات کرځي د خبري معنی خو به دا سني وي چې کله چې دواړه ټیمونه مشترک حکومت جوړوي د یو حکومت چې دومره مشکلات ولري چې پوزیشن ته بهیت ضرورت نیوي دا خبر خو په دې مننه نه ਵਿਚاري دوی بخله یو دو د بل لپاره پوزیشن وی جنجال وی هغه پيشبنيانه چې کیږي دوی, دوی, دوی به یعنی دوی ته ډیره سخت ویږي په خطو غو باندې سرکاره ځین پیغام چې کرزی صاحب هدف چیده امزه په دې مطمئنه م چې دا دوړه ټیمونه یو د بل سره تر اخیره پوری کار نه شي کولای هیڅ امکان ناپذیر ده چې دا دوړه ټیمونه کار وکړي تاسو وګورئ یو څوک چې د افغانستان د صدر اعظم په صفه باندې راځي کار کوي نن ورځ د افغانستان د انتخاباتو د پروسې د لاري په دوهم قطار کې د معلوماتو هغه معلوماتو لرو چې موږ یې لرو په دویم ردیف کې د انتخاباتو پروسه کې راغلی پس نن ورځ لکه څه تاسو چې په سريزه کې وویل نن ورځ دغه اشخاص دغه ټیم غواړي چې مستقلی حکومت دلته اعلان کړي لکه څنګه چې دوی ولټ مووازي حکومت مو اعلانو په افغانستان کې د وزیرانو په نشټون کې د سیاسي قدرت په نشټون کې یو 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 ټیم په صفات باندې او دغه ټیم په هغه اشخاصو باندې صاف کوي چې په نظام کې دخیل خلک دي د غوړې چې موازی حکومت اعلان کړي زه فکر کوم چې شپږ میاشتې بعد یو کال به کړه دغه ټیم ته صدر اعظم هم ورکل شي او امنیتي ورګانونا د امنیتي سکتور او اقتصادي سکتور هم ورته ویشل شي دا بیا نو په هغه وخت کې کله ولسمشر لخوا کم حکم کم فرمان امزاکیږي کپاګه کې د دوه وزیرانو لری کول وی او یا هم د دوه صلاحیتونو کومول وی او یا هم دا سه یو چوي چې د دغه ټیم نه خوخي بیا نو په هغه صورت کې د دوه د موازی حکومت اعلانول لګلګ واکته نیک د خبره هم ښکاري زکه دوه په امنیتی سکتور کې وزیران ولري موینان بولري په اقتصادي سکتور کې به وزیران ولري تقریبا د 80% 70% کابینه به د دوه پڅان کې وی دوی کولای شي چيو یو یو جبهه جوړه کړي د کابینه د نننه او وایي چې مو موازی حکومت اعلانوي مان دا کومه بارګز ایپلیکیشن جهاز د دیموکراسي تعریف مخکې وکړي د خلکو حکومت د خلکو لپاره او د خلکو لپاره اوس ک په دې ډول باندې حکومت دی غوړې جوړ کړی چې وحدتي ملی پونډه حکومت وي او دوی چنې سره وای یعنی تروس هم سره ندي جوړشي وي چې تومره واکه وبلت باید ورکړي پنځوس څیسه خبره کړي کله کې کله د صلاحيتونو خبره کړي او کله د غواخونو خبره کړي تا هم بیا موږ ته ویل شو دیموکراسي وصول باندې ولاړ حکومت رامنسکی په افغانستان کې ا سیاسی پروسه کې چني وال یو معمولی کار دی یعنی په ټوله دنیا کې چې تاسو وو ګورئ دا خبري سوی دی اته کچيري تاسو د نن ورځي د امریکای ا وزارتونه وګورې د امریکای د متحده ایالاتو وزارتونه وګورې ګورې خپل هیلری کلینټن او چپخوا د خ.")]وزیر او اوباما په خپل منځو کې رقابت سره د لودې د په خاطر باندې چې څوک نومانسي د ریاست جمهوری د لپاره د دیموکراټیک ګوند د پر روسا دغه څه خدوړه را لپی حکومت کې کار وکړي د فیلنډ لپاره چاکهګل چې او جمهور غشتون کې د داغه دا مخکې بلګیټس چې جمهور غوښتون کې و د دفاع وزیر په صفات باندې پاتاسو دی یو کار سره کړی دی دا چني وهل په سیاست کې یو معموله مسله ده چې چني باید ول سي اور ار اخوا کوشش کوي چې ډیر شت لا سره وډي مګر موږ په ډیر حساس شرایطو کې قرار لرو او د افغانستان خلک نور د انتخاباتو د پروسې سمستري سوي دي نه لسیوي هم دي امنيتي حالات اقتصادي حالات ډیر سیسپو پروګرامونه کې په دیبانې باندې باسونې سوي دي زنګ غوړم داسایلو تلارسم او بینړيالي اوظام زموږ په ګټه باندې نه ده تاسو د ناتو ناتو غونډه ته وختل چې الته د اوکرين مسله ډیره مهمه او امدارنګ د دایښ مسله په عراق او په سوریه کې ډیر مهم باسونوه مشکرا کرا اغه فرصتونه د لاس ورکوو د په خاطر باندې چې داونه مونږه چانیو واځو د ټاسېل په دیموکراسي کې او اصل دي چې چانیو هل کیږي کدا چې نه یو دا غوښتنې د قانون خلاف همي فیکر کویچ بیا دیموکراتي زته ستا یو بل خبره تستو وکم پاساسي قانون کی ندي راغلي چې د ولا سمنشر او داغه کاندیدان باید د مختلف قومونو څخه وي په دغه قانون کی مجول دي چې دغه خبره وسم چې رئیس جمهور آه کاندید پښتون او داغه نورسته تاجکو ازاره او ازبکان تام په کابینه کې وانډ ورکول شو دا نور قومونو تام وانډ ورکل څه ویدا یعنی کچیر داسې و ګورو چې په قانون کې هر شی لیکل کیږي په قانون کې هر شی لیکل کیږي مهمه خبره ده دموکراسي د پروسی د لپاره دا دی چې د درې غونو کوو په مانځکي تفکیک د قوا چې متأسفانه په افغانستان کې موږ د شیدان نو چې اجرائيه قوا خپل کارو کی مقنننه قوا خپل کارو کی او مستقله قضایق قوا خپل کارو کی قضایق وا اصلا استقلالیت نه درلود مقرنه قوا او اجرائيه قوا امیشا د یو بل سره په تداخل کې کار کول کچېری تاسې د د دې اصولې سي عبد التزمون سره ناشستې کچيري د اکثريته د دوی د کمیسونو جلسو ته تفصیلات ستاسو مين نه شي حالت تداخل د وظیفوي وجود لري زموج د پارلماني چارو د دولت وزارت شدي د دې پزایب باندې چې هماهنګي او همجغې راپورټ کی کوشش کوي چې اغه اجنداوي چې د اجرايې قوه د خواد اغه ودزه پیپر پارلمان باندې یعنی مهمه اصل د دې چې فدایې که حکومت کوشش کوي چې ډیر نفوذ وکړي په پارلمان کې خو عامدغه خبری ترازوم یعنی عامدغه خبری ترازوم چې موږ په دالي سره کلو نو کې په قانون کې دا څه کم شي نه درلودي چې باید رییس جمهور سو کې مثلا په لبنان کې موږ دالرو په لبنان کې هم معلوم دی چې صدر اعظم باید د کم قومي رییس جمهور باید د کم قومي او رئیس د پارلمان باید د کم قومي مگر اوس ماشا چې مثلا ګون حالت لري وځ ده په اساس قانون کې راغلي دي چې حکومت د خلکو د ارادې پر اساس باندې ایجاد کیږي او دلته باید د خلکو اراده څنګه انعکاس وکړي موږ پوه شو چې واقعند خلکو اراده دغه شی ده او د حکومت راوستکی زه فکر کوم چې په اوسنۍ شرایطو کې چې موږ د داخلي مشکلاتو سره مخامخ یو زمورج دولتي نظام د ډیرو غټو مشکلاتو سره مخامخ دی موږ د جګ په حالت کې او موږ باید کوشش وکړو چې هغه کسان چې د اټکل دغه اساسي قانون ته چمن دي هغه ارزوشتونه چې پدې اساسي قانون کې راغلي دي هغه ته جمن دي دا یو پګرد سرکار و کی مګر دا د پمانه نه چې اپوزيشن ووجودونه لري دا د پمانه نه چې په پارلمان پا پا کې باید موږ ګوندونه ونه ورو او ډېر مهم مسلې ته ستاسو توجه راغورم چې مهمه خبره دا ده چې دیموکرəsi به ګوندونو امکان نه لري تاسو یو دیموکرəsi په دنیا کې تاسې ماته شکاراکول نه سي چالتہ دیموکرəsi د موجوده یو ګوندونو د موجوده مګر د ګوندونو د لپاره باید مشاويق یا حدسوون کې لا ملون موجود وي او هغه چې شدي هغه د انتخاباتو په قانون کې د ګوندونو د لپاره یو وانډ ورکول دي چې دوه واره دا خبره په پولیسي جرګه کې او په مشرانو جرګه کې مطرح سوال مګر رات سوال متاسفانه او په دیالو سکلونو کې نه د تفکیک د قوا په برخه کې کم کار و سو او نو هم د سیاسي ګوندونو د ودی دپارکم ما سرکار وسو نو د دې په خاطر باندې یوازنی شي چې وسموجلرو او زه د غوړم ډیره معنی نه وکم د ټلو ټلویزیون تلو نه چې د پغمان پیښې داسې رحمخته کړه چې وسموجل د دې شیدانیو چې هغه امیليني سزا ترسيږي د زړه کومل د افغان په صفت باندې زه غوړم په دې باندې فخر وکم چې موږ داسې آزاد رسنی لري چې کولای شي دولت د ټیټواد سوي چې دا داسې مشكلات مخکوي خصوصي بای سوالم په دې اړه چې د دې قانون مسله د کله چې قانون به بشپړه توګه باندې رعایت نشي مرات نشي فکر نه کوي چې کډیشي بلاروس د بیان ازادي مطبوعات هم لستون سره مخ شي حتی له باندې دو سره مخ مخ شي ځکه نن چې د قانون یو او دوه ماده په نظر کې نه ولکي د دې مسایل ل مخ نه سبا د ماده هم په نظر کې نه ولکي یو مسله یو اشاره وکړي چې دولت مولجدي ستونزې سره دی اما فکر نکنه کوي چې باراکس دولت له هیڅ څو سره مخ نه دی بلکې دولت او سیاسيون ملت له څو سره مخامخ کړي ځکه دولت هیڅ سره ټولنه ته لینی دی نه آ سندس دی چې خپل ز چې د دولت دستونزو په اړه خبري کوم د دې په خاطر خبري کوم چې د دوی مشکلات دومره زیات دي چې خپل د حکومت او د خلکو پمن فاصله ډیره زیاته شوی ده کچيري موږ د فساد سره مبارزه په دقیق ډول باندې کړي وای کچيري موږ ور کسانو ته مو سوي ور کړي وای کچيري موږ صادق کسانو ته سوي ور کړي وای کچيري موږ تفکیک د قوا او ته ارزښت قایل شوی وای او کچيري موږ پراخبنه سره سیاسي ګوندونو مدرلودای وو سپموږ په دی حالت کې نه وای مهمه خبره چې شوه مهمه خبره دا ده چې یوې خواته دیموکراسي ته دیموکراسي مخالفت دکټاتوري ده ینې دديدي دپارچې د ټاکنوري را منسنسي دديدي دپارډېره مهمه خبره ده چې ټول هغه اصلونه چې ما په خپل خبرو په اول اس په اولو کې وویل د باید مراد سي او ز دېر هلمنيم چې دواله کاندیدان ام ديموکراسي ته ام ازادي د بیان ته ټول د مسایلو ته اجمندي او د بلیخوا زبای تاسو ته وایم چې دا زموږ د ټولو افغانانو وظیفه ده اغه یو مشهور خبره ده چې وایي تاسې ما وایاس چې دولت ستاسو لپاره څه کوي تاس وایي چې تاسې د دولت لپاره څه کوي تاسې د خپل وطن لپاره څه کوي زه شې دلته ووس راغلم دلته خبري کوم د کم امتیاز لپاره زه دلته خبري نه کوم زه غواړم چې حداقل اغه څوک چې زموږ خبري اوري اغه پدې باندې پوسې چې دوی د خپل وطن په مقابل کې مسؤلیت لري اما فکر کا وای چې تر کومي ځایه پورې چې د خلکو د مسؤلیت خبره ده خلکو خپل مسؤلیت ادا کړي وي اما سیاسيون هغه مسؤلیت ته توجه نه وکړي په انتخاباتو کې موږ او تاسو ټول مشتراکان لپاره خلکو غوښتل چې په رقمچکېږي لاټ شې د صندوقونو شاته رائے ورکړي خپل د خوخي نوماند ترایي ورکړل ته د مرتویل چې قوم مساب سم او جب په نظر کې مڼي سي بلکه پاليسي او ستراتيجي په نظر کې مڼي سي لاټ شې رائے ورکړي خلکو رائے ورکړه نن نتیجې څه شو فکه نوکه ډیره خلک په خیمه راځي چې ولې مونږ راځو دا خبره ده زه فکر کوم چې زه سې سره موافق يم چې د افغانستان خلک نه لسیوي دي د انتخاباتو د پروسېخه مگر زه یو خبر از تاسو ته وکم چې زموږ د دغه اسلامي جمهوریت اساس په با انتخاباتو باندې ولاړ دی موږ بل لار نه لرو موږ نسوکا ولای چې داسې حکومت رامان سکو نو ولې مو په اول سر کې چې د اساسي قانون لوی جرګه درلوده په هغه وخت کې مشورتن نظام به مجور کړی وای او پچا به مدروول وای او صدر اعظم به مدرولود او هميشه به پرلماني انتخابات به کېدل په پا پرلمان کې چرچا ډېر راي ګټل یا غا په صدر اعظم درلود او دا مساله یې لسبب وای وو اوس مسله دا ده چې زموږ په نظام کې کله جمهور لرو کله پرلمان لرو کله ولسی جرګه لرو کله مشتانه جرګه له کله قضایي کول لرو د دې بنسټ انتخاباته اوس موږ د 파ره پکار پا داده دا چې دا ملونه مکمل ډول بنې وځرو یو څو د قیمتي موج د اصولې صاحب سره په دې موضوع باندې خبري وکړي چې دا د افانسند پارلمان د افغانستان د منډني ټولنو د افغانستان د ګوندونو او د افغانستان د خلکو وظیفه د شټول خووی د د انتخاباتو د مشکلاتو چې په 2009 کې راپورته شوی په 2010 کې راپورته شوی په 2014 کې راپورته شوی خلکو خپل کار وکړي خلکو قرباني ورکړي خلکو امصاب راپورته کړه مګر خبره ده چې ولې د مشکلاتو سره مخامخ شو او درسونه باید زمينه زده کو او کوشش وکړو چې دا بیا تکرار نشي مخکې برگزای شپته اشاره وکړه چې په دنیا کې دوه دولت دیموکراسي ده او تقریبا د هر هیوا تعالاتو مطابق من کې دي شو الحتا دموکراسي تعریف کړو تمثیل کړو آیا په نور یوادونه کې مشترک حکومت په دې ډول باندې جوړيږي په اکثر یوادونه کې خو حزب دي نه دي چې مخکې د انتخاباتو نتیجه اعلان شي دوه ګوندونه سره نتیجه ته ورسيږي د واکويش باندې سره وکرې ته ورسيږي کنا د اعلان او نتایجو نوروسته بیا برخه ور کوي دوه ګونته یا دوه کاندید ته مختلف خبرې موجوده یو باسته سس توجه رااړوم د دوام راوند د انتخابات مخکې دلته موږ یو باستر لوګه د دې لپاره چې خبره دا و چې د دوړ کاندیداند په خپل منځو کې سره جوړسي او ز د دې طرفدارو هم چې دوی د خپل منځو کې جوړسي او دغه پیسې هغه سیلاب زپل خلکو ته ور کی چې په شمال کې په وخت متظر رسی تاسو چې دویم د راوند تبيخي لار نشي او ځیني دوستانو پر ما باندې و کوم وکړه چې د دیموکراسي د سر د موسسه رایسي او د دیموکراسي زړه خبره کوي او و هغه دوستان ته زه وایم چې اوس په دې کې څو وایست کی. کی او و اوس خبر راځو دې ته چې مثلا په کینیا کې په کینیا کې دغه سي او کار وسو په 2009 همر کې په انتخاباتو کې یو مشکل راغی د درغلې مسأله وا د انتخاباتو کمیسیون په کینیا کې ونسو کولای چی خپل به طرفي وساتي او په نتیجه کې په زرهاو نفر وو وجلسول او په نتیجه کې دې فیصلې تسرول سېدل چې د ملي یوه والی حکومت جوړ کې او هغه څوک چې لومړی رائے لري هغه د رییس جمهور وي او دوام رائے لري چې هغه صدر اعظم وي آتا ترهوزه پوري خبرم چاغه کسانو چې په دغه ملي یوه والی حکومت کې چې دیوي دوري د پاره وو اغه غوښتل چې افغانستان تام روسیا او د دووار کاندیدانو سره مو ګوري خپل تجربه او ور سره شریکي په جنوبي افریقا کې موږ د شیدان او شنال سلماندی لا قدرت الله سره مګه غا سپین پوسټکو ته زای ورکې په خپل حکومت کې د په خاطر باندې شي اصلي اقتصادي محور د جنوبي افریقا د سپین پوسټکو په لاس کې دی او د پویډې لکه یو پو سیاست مدار چې بل سپین پوسټکو سره د حکومت مخته نه سیتلای نو د په خاطر باندې زیته توائم چ په و سنان شرایط کې موږ هم خبره دا ده چې دغه جنجالونه مشکلات او سخته د افغانان خلک زنيستړي دي او موږ په aksarato ولایتونو کې ابلو راز ما یو راپور اورېد چې بیل بامیان او بدخشان نه په ټولو په ټولو ولایتو کې جنگ روان دي نو په بامیان او پنځیرنه بدخشان کې موږ پنځیرنه پاتور ولایت کې جنگ روان دي نو په داس شرایطو کې زه فکر کوم چې نه وهاله مخ خپل ځان ته یو حد اندازه لري دا پروسه د ختمه کې او کار دې شروع کې او دا پاتلون کې کال کې موږ په پرلماني انتخاباته لرو هله لرو چې د دې ناکامو انتخاباته څخه یو درس تر لاسکو او بیا وکولې سوچي د وښو انتخاباته خواته لاړ شو صحیح نمائندگان وټاکو او صحیح اپوزيشن ولرو او د حکومت د کارونه سره نو من کوم وسلی <سؤال> سپ تاسو فکر کوئ چې ارته چې په افغانستان کې فعلاً د انتخاباتو پر روان باندې روان دي دا د دیموکراسي برخوی یی په اکثر یوادونو کې په دې ډول باندې وي کبرک فکر کوي چې دا د دیموکراسي نقاب په مخ باندې کښول <سؤال> اماتری شای دکټاتوري او زورواکی وي په پښتونخوا په افغانستان کې هم دیموکراسي او هم د افغانستان د خلکو سیاسي حق په انحصار نیول شوی د څو مشخص کړي لخوا دوی غواړي چې د افغانستان خلکو ته دنیا ته هر وخت وخیچي د دیموکراسي د جدل ته پلي کېږي انتخاباتي چې دلته کېږي اما د بدبختانه بدبختانه بیا هم وایي چې د غړلې ټپلي خپل خپل ارزوګانه او خپل هيلي په خلکو باندې په زور باندې منیا خپل هغه څه چې دوی غواړي د افغانستان په خلکو باندې مني په دنیا کې په ډېډول دی دیموکراسي لکه په افغانستان کې چې کما اوس حاکمه ده په عام ډول دیموکراسي نوم هغه شته اما پلي کېدون کې یا پلي کولې لکه د تلته چې پلي کېږي په دنیا کې سره نه لري دا وګوري سعید ادی ملی وحدت حکومت جوړیدنه ډیره خبره ده اما اما کلچ دي انتخاباته پروسه نه مني کلچ دي انتخاباته شفافیت د سوال لاندې راځي کلچ بیخي انتخاباته تحریموي او بیا ته د ملي وحدت د د حکومت د جوړولو لپاره حاضر یا کلچ تاسو بیا سترزمي درکوي او یا هم هر تیم ته چوي او یا هم حکومت درسره تقسیم بیا نو انتخابات معنی بیا نو پالیمنی بس بنن په دړول امکان پزیر نه د په نور دنیا کې په پډیرو روپۍ هوادونو کې او آسی هوادونو کې په منځنۍ اسیا کې دلته ډیر لري نزو په منځنۍ اسیا کې کلچ د انتخابات کې ګسې درکم دا کړ کې چون راغلي د عامي سیاسي معمولو په نتیجه کې حل شوي دي د سیاسي معمولو په نتیجه کې اما انتخاباتو کمیشن خپل کار کوي دا د یو قانونمن دي برجي په صفه باندې دا د امغه مملکت خلکو ته جوابگو یا پاتې شويد. په دغ وخت نه چې افغانستان په اوسنی حالت کې دغه انتخاباتو کې دا کارونه چې دا اوس ټول خلک وایي چې دوه نوماندان د ملی وحدت یملیه والی حکومت پر سر باندې وکړي ترڅو چې دغه لانجه پایت پایت ترڅو چې خلک نور د زغم طاقت نه لري تعروض ده اما فکر کوم چې پاینده کې به یو لوی بد سنت پاتشي او بل خلکو اعتماد به انتخاباته باندې کم شي ځکه هغه خلک چې تیر باندې د 10 کالونو کې د خلک پوغو باندې سپورول اوس د ملی وحدت حکومت تر نامه لاندې یا د چتر لاندې هم همغه خلک بیا په حکومت کې راضي ایا د خلک په 10 کالونو کې د افغانستان خلکو ته خدمت کړې ده خلک تنه راضي دي فساد دې چا دللاسه دي بی عدالتي دې چا دللاسه دي بی قانوني دې چا دللاسه دي خو بیا هم دا خلک راضي نو څه فکر کوي چې پاینده کې و څوک یا خلک څه مجبوریت لري چې لاټي تاسو دښ خاطر بیا هم راي واچيمي ځینې وخت دغه حاکم سياسيون کلچ په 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 ورځنی ژوند کې زوینم زما څخه اکثره خفوي رټوي ت ډیر تیز غږیږي هر وخت نمونه خپل د ذینو اشخاص او د ذینو ډلو ټپل او وایي چې دا خکرنه ده خو ځدی افغان په صفت د زوان په صفت هر وخت ما دا خبره دلته استاسي سره کړی دا چې واقعته شو مشخصي دلیل کم مخ کې میچوي لدی حاکمیت په افغانستان کې د افغانستان همي قدرت پافغانستان کې ديار لاس کاله انحصار نه ولې؟ همید افغانستان د خلکو سیاسي ژوند انحصار دی ولې؟ چې دا به د افغانستان پر اطلنټیک باندې ډیره به با د اغیزه ولري. وبنشکولای موګه وبنشکولای لکه څنګه چې موګه ارزو لرو چې پر اطلنټیک ډیر شکلونو کې شلوکلونو کې او یا هم دوا دورې درې دورې ورستا مګر ها هر هغه څه چې د افغانستاني خلکو ارمانونه دي چې شفاف انتخاباته د لاري یو ولسمشر ولرو او دلته په افغانستان کې دغه ولسمشر لپاره د حساس قانون ټوله مادي په لیکو دا هیڅ امکان ناپذیر خبره ده او امکان نلري ځکه مګر نه غواړو او لاره مون نه دي تحوره کړی تر څو مګر په افغانستان قانون تطبیق دي قانون تطبیق صرف د کاغذ په مخه د قانون نوښته شوی اما تطبیق هیڅ امکان نلري دغه قانون بش پړیا تقریبا 15% قانون تطبیق کې د امکان کپ یو هیات کی مونږ غلط ویل شو چې دیموکراتیک نظام لروم که چې قانون تطبیق نشي مونږ ادله دیموکراتیک نظام نه لرو دیموکراتیک نظام ځینی فرעי ځینی مسایل موږ په افغانستان کې پلي کړی دي هغه هم ډیر جزئي هم په افغانستان کې دیموکراتیک نظام په خلو بندي دی چې موږ وایو د قانون اساسي د کاغذ پر مخ بندي دی هم په عمل کې دلته موږ تاسوګل د دلته دیکتاتوري حاکم ده تاسو ولایات تولار سي دا وځ د نن ورځ ز یو ولایت نه ده اکثره ولایتونه لسی والیان كامل ډیکټاتوري کوي زین زینو ولایت کې قمندانان د امني ډیکټاتوري کوي په زینو په مرکزی دولت کې تاسو وګوري تاسو وګوري تر شماله پوری زینو والیان د دولسمشر د احکام او فرامین څخه سرغړونه کوي په زینو ولایتو کې دا هم شوي دی په دې څلور پنځکلنه دوره د دولسي جرګه کې ما ولیدل چې یو شخص د دولسمشر له خوا په حکم باندي مقرري کې د رئیس د شړوال د بلچا د بل د بل د بل, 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 بل په صفت باندې د اصلاحاتي اداري پروسه تېکې مګر والیان یې نمنې وکړي غیر دي زرووکی د انتخواباتي زرووکی او په محلاتو کې نوره اقتصادي په انحس... اقتصادي زیربناو ان په انحصار نیول ډیر مسایل دی په افغانستان کې کاملا زرووکیه کې مدتروزه بری دغه د کابل فشار کې قانون نشته د کابل په کابل فشار کې یو غریب باندې قانون تدبیکی کې اما هر هغه څوک چې ډیر څلوخ پنجوش په تابع بډی ګردان نری هر څه کې د افغانستان د کابل فشار کې په دوان قانون نه تدبیکی ام کان نلری چې په افغانستان کې پراتلوونکو لاسو 15 لسو کلونو کې موږ د قانون تطبیق وینو او اساسي دیموکراتيچ موږ ورته ویلې شو او یا ارزو لري چې په افغانستان کې پلیشي موږ یې پلیکو من نه کوم بیرته ګرځم بارګزای سب دی ته دیموکراتیک نظام یا دیموکراتي ګټ د خلکو لپاره څه دی چوي کدی باندې با سو کو بیو ګر چی په افغانستان کې څومره خلکو ته ګټه رسول ده او رسل ده نه څومره یې لکیږي چې دیموکراتي د خلکو لپاره مفيده تمام شي ا اول خو زبېدوایم چې د وصولي څخه د ټولو خبرو سره زما معافی قېم خبره پدې کېده چې ما مخکې مو ویل چې د دیموکراسي د اصول چې ما یادونه وکړه داغه مهمه برخه د قانون حاکمیت دی او قانونا کې مې په وخت کې پله کېده چې سیاسي اراده هم ورته موجوده وي کاته د فساد سره مبارزه کوي مهمه خبره چيده اغه اراده ده متاسفانه په دیال سکرون کې موجوده اراده نه درلوده او زه په مغمان پیښته وګورم یی فقط یو رئیس جمهوریت خبره وکړه چې زه د خلګي دموم تاسو ولدل چې په ورس کې امه محكمة هم ام سرنوالي اوم ټول خبر اخلاصي سوی او امکان لري سباب سبا یا ای اراده موجود او فشار ور باندې چی اراده ای اراده را من څه سو او خبر په دې کړه هر وخت چې موجه اراده پیدا کوم زه تاسو ته پېټ مینان وایم چې د افغانستان خلک دا غیر اراده به بلاتړ وکی د دې په خاطر باندې چې د افغانستان خلک زوري دی د افغانستان خلک د زور واکونه ستړي دی د افغانستان خلک د ټوپک مارو سره ستړي دی د مافیا سره ستړي ده نو زه مطمئنم کپا افغانستان کې قوي 세 اسی اراده رامسته سي د افغانان خلک بي ټول ملاتړ کوي بي لدينه چې د پښتنو کوي چې د کوم قوم دي او د کوم ځای راځي چې واځي خلکو ته وو وي اگر چې د دی ديموکراسي امدايوه ګټه تر اوسه پوری پاتې ده چې د بیان ازادي ده د ام دو قرباني او تهديدونو غواخونو سره سره مختزي منګه او تاسو دا معلومه دي چې هر خبرونه چې نشړي ګټ تر شاید څومره تهديدونه وي غواخونه مختلف مسایل وي تاسو څرګرک افغانان خلک نور زور واکي او د مسایل نستړي دي هماس ما سوال دا دي چې فلن چنه تو گوید په نظام کې ائم دغه زورواکان دي کنه چې خلک تي نستړي دي په دوه ټیمونو کې زمونږ اشاره مشخص ټیم ته نه ده زه پدوهم چې د افغانستان خلک د زورواکې د توپک د سوری او د توپک د سوری د ځوان څخه ستړي شوی دي او دوی غواړي چې په داس یو ایواد کې ځوان وو کې چالتہ قانون حکومیت ولرياو د دې په با خاطر باندې هم په پراخ ډول باندې په اول راوند د انتخاباتو او دوام راوند د انتخاباتو کې اشتراک وکړي او دا د جهان پسټه باندې وستایل وسو نو زه فکر کوم چې د افغانستان خلګې لمندي دو شرایطون کې د لپاره او زه هم یې لمنیم دو ځوانت صفات باندې چې بلخره به موج داسې یو نظام ولرچالتہ د قانون حاکمیت وي نه د اشخاصو حاکمیت بل د فساد سره د مبارزې کلاکه اراده موجوده وي بل د زورواکو د مخنیوي د لپاره کلاکه اراده موجوده وي علته داسې یو نظام باید په افغانستان کې موجود وي چې کار باید د احلي کارتو وسپرل سی اوغه صادقه خلک وي چې په افغانستان باندې ماین وي او غوړي د افغانستان د خلکو د پار کاروي چې او دا وخت وس رسیدل دی او د افغانستان خلک دا غوړي یو بل مسله چې په دیموکراتیکو نظامونو کې حکومتي واک یا چوکیه کو وزارت د ریاست د کمیت او ریاست جمهوریت ده تاسو فکر کو چې دا یو امتیاز دی د ځان لپاره کنه د خلکو د خدمت لپاره وسیله ده زه فکر کوم کچيري د کار اهل کارت ورسپارل سي د لوی مسوليت دي دا کوم امتياز ندي د دې په خاطر باندې موټر د اکثريت خلکو د پاره امکان لري چې اوفیشن وي او وسلاوال توپکوال د دوی د پاره د فیشن یو وسلاوی مګر زه فکر کوم چې موټر هغه شی دی چې څلو ټایرونه لري او یو اشټرنګ لري چې سړی دی یو زینبل زایتر رسول وسيله ده یعنی يعني... و... وسيله ده مګر متاسفانه د کابل په کوچو کی چیزه ګرځم او ګورم زه وینم چې دا وسيله نه ده بلکې خپل د زور د شکار کول د پاره یو يو... یو يو... يو... مفحث کارځي وز... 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 دا... دا سوال ممزکه مطرح کړي چه... آیا زمونږ سیاسيون مشرانو د افغانستان په تاریخ کې دوی ثابت کړل چې څنګه خلک د دې باندې په با قضاوت خلویږي دومره واقعي خدمتګاران دي چې د دې لپاره چې ډیر خدمت دی تر لاسه کړی چني وي د دی ډیرو چوکي او صلاحیتونو د لاسرول لپاره ز هیلمانیم چې دواره ټیمونه پکړه هغه وعده کړی چې د افغانستان د خلکو سره کړې دي د فساد سره مبارزه د بیکاری د منزورل د بینګلی ټولنې سره د شو مناسباتو د فساد سره د د کلک مبارزه په خپل ژوند باندې ودرېږي او د افغانان خلک بيڅره نه وکی منکم مصلی صاحب پیو پهلا موضوع چي پخپل ولسمش رحمت کرزي تر ازون نن چي ولسمش رحمت کرزي وای چي مليوالي حکومت کې اپوزيشن ترتيانه نشته او ټول باید په ګټه سرکار وکړي امکاري وکړي سبا سوال دا ده چي فکر کوي چي ولسمش رحمت کرزي خپل <سؤال> دند په سې توګه سرته ونه رسول <سؤال> په اخر کې کې انتخاباته نن دې ویلانجي تر رسیدلې ده ملامت ری جمهور دې زکه د مسولیت وو ک د خ کارکړه په کمیسون کې خ خلک ټاکلې وي قاتې خلک ټاکلې وي ول انتخاباته او رائے بننن ګراوګان وي ایا کمیسون ری جمهور دې مسؤلیت نه لري چې د خلکو رائے ختفا وکړي د انتخاباتو نتایج باید کمیسون اعلان کړي نن هماندان خو په هر ډول وای د افغانستان خلک دې ته هیلمند وو چې د افغانستان ولسمشر د انتخاباتو پروسه کې د انتخاباتو مورید باندې بيخي قطيعه دي ځان ښوخي او په چي جدي ډول <سؤال> باندې د انتخاباتو نتایج دوی باید اعلان کړي وای او دغه سياسي مامليته په دې ډول <سؤال> زمینه سازي نه وای کړی او هرتپ دي معمولو مسائلو کې د باید هیڅ خبره هم نه وای کړی د باید قاتی ورتويلي وای چې دغه تاریخ باندې د اساسي قانون سره مطابق د انتخاباتو نتایج باید اعلان شي هر څه چې کوي څوک چې صدر اعظم کېږي څوک چې ولسمشر کېږي هر رقم چې کېږي تاسو سره جوړ شي مګر هم د انتخاباتو په لې باید اعلان شي زه غواړم دلته وایم هر څوره چې د افغانستان ولسمشر وي او هر څوره چې د افغانستان سیاستونه وي زه په دې باندې مطمئنه مکه ل چې د معمولې د حکومت دلته رامانسته شي خود به خود د افغانستان په افغانستان کې یو حقيقي وقی اپوزیشن را منځ تکیدای شي او دی حقيقي او حقيقي او ریختيني اپوزیشن د پاره لا را هواریږي ځکه مسنوي اپوزیشن د حکومت سره یو ځای کیږي دواره یو حکومت جوړوي او عدالت لا را هواریږي اساسي حقيقي اپوزیشن او دغه اصول سره هم هم موږ د افغانستان دیش مليونه راغېچاره نفوذ پاړه باندې خبرې کوو فکر نه کوي چې هر څوک د ځان د غټل لپاره خبره کی وی امادهغه ملت د غټل لپاره څوک خبره نه وی. ده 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 ده. کی وی کدواره نومانداند دی وخت د رسیدولو لپاره چانی وی ک قیمتي راځي دغه ملت باندې دی لارې د دې ملت په مخ باندې باندې دی باور کوي چې نن اته خځي ولادت کوي په دغه لارو کې څکه چې مسایل بند یا زور واکه تیریږي یا کوم بل څوک تیریږي لار ورته بنديږي په ساتونو ساتونو باندې نور مشکلات دي اته د خلکو ناموس خوندینه د نن په دې نظام حکومت کې چې پیخه بلګې د پښوان پیخه ده چې د خلکو ناموس نن خوندینه ده فکر کوي چې ولسمشر کارځایمن دا خبره کوي چې وایي هر ډول باندې چکیږي او پرته باندې جوړي د دوه نومندان به جوړ شي په هر ډول باندې چوي دوه واک مشوي انارڅي دي د خلکو اراده څنګه کیږي بیا یا دلتا یو بحث د خلقو د ارادي دی او یو د ولسمشر دی نظر دی چې د یو ورکی یو ورته اما ولسمشر نظر باید ورنه کړي مسولیت لري ولسمشر په ټولو کې په واکه د دغيوات په مقابل کې مسولیت لري په ټولو کې د خلقو د د نظریاتو د خلقو د د د خوښي سره سم د افغانان ولسمشر باید نظر ورکړي دوی وايي چې تاسو سره جوړ شي ښه خبره ده دوی د سره جوړ شي احمد انتخاباته پایلې باید لاند شي دا د ولسمشر وظیفه ده او دا مسولیت د خلکو وړاندې لري د ملت وړاندې لري هر ډله ټپلي چنن نورز د افغانستان ولسمشر ته په علني ډول وای چې موږ بیا ارګونی سو مخ مب مظاهرات وکړو مخ په افغانستان نظام د ګوښ سره مخ هر ډله چې د مهمه نه د سماده لپاره کم شخص دی د افغانستان ولسمشر د ډیر دیل... په جدي ډول دغه مسائل باید د خپل نظر د خپل څرینل نه نه ویلې وای اترڅوی د افغانستان خلکو ته نتیجه اعلان کړی وای زه غواړم یو خبره بل هم وکوم تاسو وګورئ په افغانستان کې مخ کې مرګي سيپ یو خبره وکړه په افغانستان کې د سیاسي احزاب او تشکیل اح او رښتینی اپوزيشن تر لار هوارول او یا هم په افغانستان کې د دیموکراسي په اساس دولتي ادارو کې زه فکر کوم د د یوه نقطې سره ز لګلګ په اختلاف نظر لرم اغه په افغانستان کې پوسنې شرایط چې په دغه شرایط کې او په دغه سیاسي صح्तार کې چې وسیمو ګلرو د قوي احزاب د جوړولو مخالف یو شخص هم ندی اما د قوي احزاب د جوړولو امکان نشته دی ځکه اقوام د احزاب ټول قومي شيوي دي ټول احزاب وګوره په افغانستان کې څومره حزب جوړ شوی دی یع څوګنلري لاس کاندي د شرکت په دولي حزب سپټ کړایدا او دوی په دفتر کې ناشتي د حزب نوم ور باندې خدل شوې ده او یا هم زین هغه حزب چی مطرح دي هغه قومي احزاب دي په قومي باندې باندې په دوی باندې خلک راټول شوې دي او وس بی. هم د انتخاباتو په پروسو کې د انتخاباتو په پروسو کې د قومیت د ادراسته دوی خبري کوي او ماملي کوي بس بینه هم دغه مساله ده چې د اساسي قانون طول مدي او یا هم هر هغه ماده چې د افغانستان, دا دا افغانستان دا دی سياسي د افغانستان د خلکو سياسي ژوند په موردي هغه د هغه سره پټکر کې حرکت کوي سرف د قوم لپاره دوی قدرت غوړي صرف د قوم د دلچسپۍ او د د ګټو په نظر کې نیولو سره دوی سیاسي مامورۍ کوي هم دلته غوړم اوایم چې د افغانستان خلک بیا تکرار کم په سیاسي ډول انحصار شوي دي زینو ډلو ټپلو لخوا دا اوس هم چې د پردي شاته روان دي د افغانستان د خلکو د لپاره ګټنه بلکې ډیر لوی نقصان ولري او زه دا وایم چې دي د دوی د جوړښت عمر هم یو کال دی یو کال نو رسد 240 دی هم نشي دا چې ولسمشر کارځي وي چې اپوزيشن ترتي نهشته او دوه نومندان په هر ډول باندې چې وسره جوړ شي ایا فکر نه کوي چې ولسمشر کارځي یوازې چې دغه سیاسي واک په سولې شکه باندې انتقال شي چې د تن یو ک پاینده کې متوجي نشي دا چې پاینده کې حکومت کامیابي کې ناکامي یا د حکومت ترمن چې هر څه ستونزه پیدا کیږي د تنو مهمه نه ده پم دي ماران که افغانستان ولسمشر وظیفه خلاص شوې ده افغانستان ولسمشر وظیفه د اساسي قانون سره مطابق د انتخابات په دغه د وخت پوره شوې ده دوی کولای شي ووایي چې تاسې سره جوړ شي په هر ډول وي که په یوه حزب باندې قانوني حزب باندې کډولسمشر رحمت کړی وخت پوره شوه په بل له حباندی د مادي بل اړخ تکو ګروبيتم د قانون وخت نه دی پوره شوی ځکه کله ویل چې د بل ولسمشر تاکل کیدون اورسته دنده پات رسیدي تاریخ دل... پوره دی اما بل ولسمشر نه بل... او... پو دی تاکل شوی بخښنه ځدل تغواړم ممکن چې د وخت پوره دی احمد په دې پویږي کدا دواره تیمونه سره جوړ شي یو نو ولسمشر اعلانې چې د فلانی احمد یا محمود د افغانستان ولسمشر دی دا مسولیت د هغه شخص دی چې ورسته دیدی چې په افغانستان کې لکه څنګه چې موږ د ديار لاسکلنې دورې ټول نواقص هر هغه څه چې شېوېدي په افغانستان کې د هغه پر په خغلې ولسمشر باندې مدني ټولنې خلک اشخاص په مجالس او کې په میډیا او کې په ولسمشر باندې وراړوي اما د همداغه ولسمشر ټول لاس تر وړني نه کا غړی هم دی هغه بیا وایي چې ګوډا د دې نه دي د د خاريجان دی دلته د افغانستان حالت د سره غلې ده چې په افغانستان کې ساده شخص خاص او هر هغه شخص خاص چې شاته قوي احزاب او یهم قومونه لري دغه د چليدل په اصطلاح وخت ختم شوی ده منه کوم یو بل مسله چې ځین کسان په دې باور دي بارګزه سپ چې وې د دیموکراسي ګټه د بیان ازادي کې ده او د بیان ازادي غټل خلکو لپاره دا دی چې خه او خراب خلک ملت ته پیژنې چې ملت د غوي په اړه باندې تصمیم نيسي یا په رایه باندې یا په نورو مسایلو باندې اکثره دوستانه باندې وکه کې و چې تاسو ولې د غغله ټوپک ماران زورواکان د افغانستان خلکو ته نه ماریږي کوي نه پیژنې اما زه غواړم دا پښتن تاسو نو حکم چی آیا فکر کوي چې نن په افغانستان یو وادي وګړې چې بالکل مکتب نیولسته بیسوادوي بی. هم په افغانستان کې صادق غیر صادق غلط او بلونه پیژني بالکل پیژني بالکل پیژني او بیا زه هغه موضوع تر اعظم چې مخکي یادونه واس وا زه فکر کوم چې دولسه مشر کرزي دوره مخ په ختمې ده او په صورت اتلونکو ورځې کې نوې ولسمشر براسي او داغه پاکله په تاریخ ته تا قزاوتو کې دي لپاره چې ما په شخصي نظر باندې مور تلایی فرصتونه د لاس کولو کې د لاس ور کړې ده یو وزنای شي چې ولسمشر کړې ده د ځا د بیاني د آزاد د بیان آزادۍ د چي دټاباي دقدر پستر کوو غورو د دې لپاره چې ولسمه شړکرزي ته 400 خبري سوي دي د کوم عکس عمل نه دي ښکارسولي مګر داغه د معاونینو په برکه چې کشنه خبر هم سوي ده اتمان یو مشکل ورته پیدا سوي دي يا مثلا نور زوروا کې چې موجود دي معاونین خدای ریاست جمهورې معاونین دی یو ادي کس چې نو مخ سل شو دي به دي ووښونه کړې دي د دې لپاره باید د دې قدر واسي مګر زه ضغط ديال اسکلنه دوره د افغانستان آ... په تاریخ کې د اوتلای چانس د لاس ورکول یو دوره بونه ازما په نظر باندې فکر نه کوي اپ اکثره خلک هم د نظر لري چې نن چې انتخاباته کې څومره ښکړې رامسته شي ودی څومره دا پروسه وګديږي تزن خلکو پان باندې چې لویا پړای یا اصلي پړای ولسمش رحمت کوي باندې زه کو ولسمش کارځم نو تو لري چې انتخاباته د مدیریت کړی چې نن ټوک په کله اسوه نه وکړي او نه هم د دې لپاره نن زمينه برابر شي چې ټوک د مستقلی حکومت د جوړولو اعلان وکړي یا نور غوښونه وکړي یا نور مسایل مطرح زه بالکل سې سره موافق یم او په وخت کې اوس زه لازم نه بولم د افغان په صفت باندې چې د دې دوره ختمه شوه دا اوس بیا هم شروع وکم په خپل لوی لیست د نواقص وباندي زه فقط غواړم دومره وایم چې دا یو ناکامه دوره و ده د 10 کاله او کچيري ولسمشر غوښتل اي هغه به ډير پاساني باندې کولې سي چې د انتخاباته پروسه په کميبي باندې سرتور وسوي ډير مننه کوم وصول سي په اخر کې څو ول غوډمې راباندي زه ما هیله امید د افغانستان د سیاسيون سره دادي چې د افغانستان ا حرب میلی پروسی چې د افغانستان د خلکو د سیاسي ژوند لا پارا تاکون کی تاکون کی رول <سؤال> دغه پروسو خاند ونیږي او د ځان په ګټه ونه څرخي او د افغانستان د خلکو نمې هیله امید ده چې د افغانستان خلک باید نور راويخ شي حرکه د هر قوم د دې افغان په صفت باندې د خپل قوم انحصارگل... هر انحصار غري انحصار غري ډلی چې دا قومونه انحصار کړي دي د غوی د بیرق لاندې حرکتونه کوي یو مسله تر ډیره پوری کوم دا سیاسيون ملامتو فکر نه کوي چې پیولو با کې دولو بغاړي سرګټ شي اغوی د ګټل لپاره کېدې شر وسیلې نه استفادہ وکړي اما فکر نه کوي چې چلته لوبتار دی کی قزاوت کوي او نه پر دې چې تو غلط استفاده وکړې او په اخر کې هغه چا چې غټلې ویلو به دا غلاس پورته کوي لطفا فکر نه کوي چې لوبصار پصار کې ولسمه شرکار دی او کومې څونو نه وو مسؤلیت دی چې دوی مون ته مارفي کوي چې چا غټلې چانه د غټلې او د لوبي وخت په هرې لوبا کې معلومه ده 90 دقیقې 50 دقیقې 10 دقیقې طلوع دقیقې ووقت لوبي ده یو راند دوه راند درې راند څلور راند هرې لوبا کې فرکې کومل د ما مخکو ویل چې د افغانانستان د ولسمشر مسؤلیت چې د افغانانستان خلکو ته راتلونکې ولسمشر د انتخاباتو د کمیسیون د لارې او د شفافي <تصفح> د انتخاباتو د شفافي پروسی د لارې ورپې جندلای وي او خپل واګي ورته تسلیم <تصفح> کړي وي او په هغه ماین وخت کې چې د افغانانستان قوانين او قید کړی دي خو پهد وخت نه شو دا کار ونسه او سم د افغانستان د سیاسي په سیاسي ژوند باندې د افغانستان په دویلش مشر په با چوکي باندې یو سیاسي لوبر روانه ده چې دغه لوب لوبي پای بد افغانستان خلک ویني چې څه راوځي ډیر موند کوم تاسو نه چې په دې باس کې موږ جوړ کړ کور مودان قدر مون دوه سال په افغانستان کې انتخاباتي جنجالونه میاشت میاشت کېږي چې روان دي دا چې پراتون کې څه کېږي دوه نومندان کومي نتیجې ته رسیدي دا به روحاني شتیربیا دخته پاو